من احترامات د ستانزور چینل قدرمنو مینوالو، زموږ د چینل څخه یو ښکلې په زړه پورې خپرونه د شاعرانو سره د مازدیګر لمر د طوی فرهاد د ادبي ټولنې یو خوږژبی شاعر ثناءالله سلیم د موږ سره دی او یوازې به د ده څخه شعرونه اورو. مینوال به یې په تمه نه پرېږدي. خپل شعر ته راځه. کور ودان حکیم جی صاحب خبرې هونه که وخت د کمود په اساس باندې غزل داسې دی وایي چې زه ارماني یم د ارمان په لاره تللی یمه، زه ارماني یم د ارمان په لاره تللی یمه، زه د ریښې ریښې ګریوان په لاره تللی یمه. یوه ورځ به راشي چې به یو بل ته رسېږو مدام، یوه ورځ به راشي چې به یو بل ته رسېږو مدام. څنګه مننه حکیم جی صاحب. یوه ورځ به راشي چې به یو بل ته رسېږو مدام، جانان زما زه د جانان په لاره تللی یمه. کور ودان حکیم جی صاحب وایي ما به خود ډېره زمانه خلک په یاد کې ساتي، ما به خود ډېره زمانه خلک په یاد کې ساتي. ګل اوسې حکیم جی صاحب ما به خود ډېره زمانه خلک په یاد کې ساتي، زه د شاعر عبدالرحمن په لاره تللی یمه. څنګه مننه. ما به هم ډېره زمانه خلک په یاد کې ساتي، زه د شاعر عبدالرحمن په لاره تللی یمه. او ما خو بلا زړونه راوړي وي له ځانه سره، ما خو بلا زړونه راوړي وي له ځانه سره. مننه حکیم جی صاحب وایي ما خو بلا زړونه راوړي وي له ځانه سره، چې د ټپو او د قربان په لاره تللی یمه. کور ودان او سلیمه ښه ورځ به ونه ګورې درته خیرې کومه، سلیمه ښه ورځ به ونه ګورې درته خیرې کومه. مننه. سلیمه ښه ورځ به ونه ګورې درته خیرې کومه، زه ستا د لاسه د خفګان په لاره تللی یمه، زه د ریښې ریښې ګریوان په لاره تللی یمه. واه ډېر په زړه پورې. مینوال دې په تمه نه پرېږدو. بل شعر غزل څه درنه اورو؟ کور ودان حکیم جی صاحب بل داسې دی وایي چې له درده ډکې وي اشنا ټولې قصې د مینې، څنګه له درده ډکې وي اشنا ټولې قصې د مینې، لیدلې نه مې دي په مینه کې مزې د مینې. او خلک ناپوهه دي د دې په قدر نه پوهېږي، خلک ناپوهه دي د دوی په قدر نه پوهېږي. مننه ګل اوسې حکیم جی صاحب. خلک ناپوهه دي د دوی په قدر نه پوهېږي، زما خوښېږي یاره ټولې شوګیرې د مینې. او مننه که ډېره نه وي لږه خامخا رښتینې وکړئ، که ډېره نه وي لږه خامخا رښتینې وکړئ، په ژوند کې تېرې کړئ یو څو خوږې شېبې د مینې. او نور د جنګونو نفرتونو نه قرار شئ بس دی، نور د جنګونو نفرتونو نه قرار شئ بس دی. مننه حکیم جی صاحب وایي نور د جنګونو نفرتونو نه قرار شئ بس دی، وطن کې جوړې کړئ سورې چغې نارې د مینې. او ما ته تعریف د مینې مه کوئ پرې ښه پوهېږم، ما ته تعریف د مینې مه کوئ پرې ښه پوهېږم. مننه حکیم جی صاحب. ما ته تعریف د مینې مه کوئ پرې ښه پوهېږم، ما ډکې کړي دي 1.5 کتابچې د مینې. کور ودان حکیم جی صاحب اخرنی بیت دی وایي سلیمه یاره ته راځه چې یوې ډېرې ته لاړ شو، سلیمه یاره ته راځه چې یوې ډېرې ته لاړ شو، دواړه به وکړو څو ټپې او زمزمې د مینې. واه ډېره ښکلې په زړه پورې شاعري. د څونه مدیره په دې خوا شاعري کوي؟ یاره تقریبا حکیم جی صاحب شعر د 11 سنه لیکم، تقریبا 4 کال دی چې شعر لیکم. او تر ننه دې څومره تعداد د غزلونه دي؟ تقریبا 15 اتیا مې شعرونه رسېدلي دي. 15 اتیا ته. زه خدای دې برلاسې که بریا دې غواړو. بس کور ودان حکیم جی صاحب. مننه چې دې موږ ته وخت راکړه.